واجب القدر محترم و معزز و مشران و سامعین و عوام و خواص و اللہ رب العزت زمنگو دستاس و دٹول و دا حاضری پخپل بارگاہ علی کی قبول و منظور و فرمائی سرنگ چی دی جمعی مبارک و رزدا نو عام طور سرا زمنگ پا مساجدو کی یو وعظ او نصیحت کی گی و پاغی کی علماء سوک فضائل بیانئی سوک مسائل بیانئی او سوک دخپل چسد آوی پا ذہن کیوی ارشادات اقوال دا اولیاء و بزرگان و بیانی مقصد دا طول و داوی چی اللہ رب العزت زمون نرازش آو دا جمعی دا منز دا خطبی و ایلو پوری خلق پا دینی مسائلو کی مشغول او ساتی نو اللہ رب العزت زمونگا استاسم دغا ناس تا پخپل بارگاہ یاری قبول و منظور و فرمائی زما دا یقین دے چی دی مسجد خطیب او امام استاسی وقت پا وقت باندے با فضائلم بیانی مسائلم بیانی بیان کڑی بیوی منگ ناچیز گناہگار آو دلگ علم خاوندان یو سو خبری استاسی مخ کے عرض کو اللہ رب العزت تی منگ تا اول و تاسی طول و تسانین دا عمل دروازی پرانیزی مهم سیز پا اعمالو کی حقا عمل دے چاگا دا اخلاص سروی اخلاص دا یو داسی نعمت الہی دے چی کل چاتم ملاو شوے دے نو اللہ جل جلالہو اغیتا دلوی عزت او دلوی سعادت ارشاد فرمائی لے خود پاک اغزلونو تا چی کمزلونا ناقرار دی کمزلونا بیماران دی کمزلونا تا سکون نمیلاوی گی اللہ جل جلالہو دا غید پارا نسخخی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار بیمار زر خبردار ناقرار زر کاغا زان قرار اول غواری زان لسکون حاصل اول غواری نو اغیل سکون اللہ وی زمان پا ذکر کدے نو اللہ دی منگو تاسی پا صحیح ذاکرینو کشمارو گرزئی چی زمان جبا عادت پا ذکر شی زمان زرا عادت پا ذکر شی دا لوی سا عادت تے سرد اخلاص دی اللہ پاک زمان طول اعمال نصیبہ گرزئی نو انشاءاللہ استاس دلان دے پا ذکر باندی او در خبر او اقوال قول اول دا اللہ رب العزت چاگا کلام پاک نما دو آیتونا مبارکت تلاوت کرل او بیا انشاءاللہ احادیث دا مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا حقی ترجمہ انشاءاللہ پا زمن کی ٹیمو اقوال دا نیکانو خلقو ورنو اللہ جل جلالہ ارشاد فرمائی قال اللہ تعالی و تبارک يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذ إيمان خاوندانو إذ كلمة توحيد وينكو إقرارك ونكو مسلمانانه أذكر الله اللہ وی یاد کی مال را ذکر کوئی زمان سمرا ذکر کو رب العالمین اللہ جل جلالہ دمان زم تعلق فرمائی واقیم الصلاة وآت الزکاة رب العالمین فرمائی منس کوئی پرز منس کوئی یا اللہ سوٹے میں کو رب العالمین فرمائی لپنز وقت منزما کوئی
الله وی زکات ورکی سمر ورکو کلے ورکو رب العالمین وی ارشاد می د محبوب دے زرو کی پنزوی شروع پی اللہ وی ما تراکوی کلے ورکو اللہ کال کی یوزلی ورکوی ہر سیز د پار اللہ رب العالمین مقدار مقرر کرے دے رمضان کے روجی نسے اللہ کلے نسو کلاچ میش د رمضان رالا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیسم کلچ اللہ وی تاسی میش اولی دلا روجہ در رمضان شروع کی کلچ گواہان پیش روجہ شروع کی فلیسم ہو امر دے کلے انی سود شوال میں شرا اختلا خدے وی روجہ در رمضان ختم شلا بہترین عبادت تی اللہ ور توخ معین کرلو فرض دا پار اللہ پاک دارن اللہ جل جلالو وی جہاد کوی کلے کو اللہ وی کلچ کافران پتا سے بان حملہ کے ستاسی دی دین خلاف منصوبہ جوڑے ستاسی دین تا نقصان رسے سنگ مڑکو اللہ وی دا سے مڑکوی چی کلے تاسی دی مموی پا جنگ میدان کی مڑے کئی ختمے کئی حیسو وجدتموہم وقتلوہم حیسو وجدتموہم قتل کی کلج تاسی تا پلاس درسی اللہ فرمائی خوگر یاد ساتا ستا گوان کی کافران دی جزی ایمن لے دا ستا دا قانون خلاف ورزین کی قانون اللہ پاک دا دے چی دی تبسنوے آگی کافر سر بکار لرے چی تا سر کار لرے ٹک شو ہر سر پارا حدشتا خو رب العالمین فرمائیں اے ایمان والا ہو اے ایمان والا ہو اذکر اللہ اللہ وی ما یاد ہوئے سمرا دیات کو اللہ رب العالمین خپلو فرمائیں ذکرن کثیرا سمرا چی در تا وخوی سمرا چی در تا ٹیم ملاوی گی ما یاد ہوئے بار بار میں یاد ہوئے زمازر مطمئن ندے زمازر ناقرار دے واللہ العظیم دخوے پس ذات او جلال دی زما قسموی چکل زر ناقرار شی اگرزا چی تذاکرین پیدا کا دا اللہ ذکر کو ان کی پیدا کا واللہ ستا بیماری با اللہ ختم کی با تجرب خبر در تکم تجربی سرا قسم بخوے چھ دے چاہ سخت بیماری وی او دے پا ذکر دے حلقی کے شروع شو اللہ جل جلالہ بھئی بیماری ختمی اللہ فرمائی الا بذکر اللہ خبردار زما پا ذکر کے اطمینان قلبی حاصل گئی دے وجنہ اولیاء کرام دے ذکر دے پارخ پول موریدانو تا وقتو نمخی او بیاور تا بار بار وی چھ گورے دے ذکر دے پارا ار وقت چھ ناستی تانا دی خپلا معشوقہ نہیں ریگی دی خپلی معشوقی ذکر کوا زمانگا استاس معشوقہ اگا اللہ دے او زمانگا دا اللہ پا منز کی یو ربط اگا جنابی محمد الرسول اللہ دے دا محبوب میں اس فرمائی گوری ورتا حضور علیہ السلام تا جبرائیل علیہ السلام راگے اے دا اللہ حبیبا اللہ سلام فرمائی حضور علیہ السلام فرمائیں اے جبرائیل امینہ اللہ جل جلالہ سلام مات منظور دے دا اللہ سلام گورا چھے رب زمان پس خوش آلے گی رب فرمائی اے زمان حبیبا پاس اسرے گا پا حلقو دا جنت کے اسرے گا باغنو دا جنت کے اسرے گا اگرزا سیل اکاپ باغنو دا جنت کے جبرائیل علیہ السلام نے محبوب تپوس کی اے جبرائیل امینہ دا کم باغن دی چھ مات رب العالمین حکم فرمائی حضور تا جبرائیل فرمائی دا ذکر حلقی دی دی کے سرا دی کے گرزا دا دا جنت باغی چی دی دا دا جنت دخلازے دی دے وجنا رب العالمین فرمائی کہ اطمینان قلبی غواری سکون قلبی دزل غواری نظمہ ذکر کوئی
صحابه کرام خپل اوقات ورکړو علم زکړې د پاره خپل ټیم، احادیث زکړې د پاره خپل ټیم، جهاد د پاره خپل ټیم. نبی علیہ الصلات والسلام ته صحابی راغے و یا رسول الله د مجاهد ډیر لوی شان دی، ډیر عالی شان دی د مجاهد، او زه په علم کې لګیم. الله جل جلاله اسنا پورز قیمت زما مرګورو گوانډیانو غازیانو ته شهداو ته اعلی مقام ورکی، او زه په بزدلیانو کې را نشم. نبی علیہ الصلات والسلام ته فرمایل چې ما ته زما رب فرمایي چې څه خلق جهاد ته اوباسا او څه خلق د قرآن او د سنت زده کولو ته پرېږده چې دوی قرآن او سنت زده کړي، ځکه چې دا اهل علم دي، دوی ډاکتران دي، دوی برا روان د خلقو دپاره بې ذریعه د علاج جوړېږي. نو دې وجه نه د مجاهد نه ستا مقام وي ډېر اوچت او افضل او بهتر دی. مجاهد به اویا کسا جنت ته بوځي، او یو عالم به هغومره کسان الله رب العالمین نه غواړي. وی الله جل جلاله به عالم ته بی حساب خلق ورکی، تر دې چې عالم به وی چې یا رب العالمین څوک چې زما مقتدیانو ما سره تعلق و، وی الله جل جلاله به درحم او د کرم په دروازه باندې ورته ارشاد فرمایي چې هغوی شفاعت کما در بخلی دي. بیا به وی دا عالم چې الله ما پسې چا اقتدا کړی وه بیا مې اړو لیدلی نه دی، خو ما پسې اقتدا کړی وه، سجدې راپسې کړی وه، لاور کې مې امامت کړی و، پنډۍ کې مې کړی و، دارن چکن دیو اسلام آباد کی مکڑو، پیشاور کی مکڑو، کوہاٹ کی مکڑو، درہ کی مکڑو. یا رب العالمین اللہ وی چی تا پس چا سجدہ لگو لے دا او اغد سو گناہور پا وجہ گیر دی اغامیم در سر او بخل دیو علم دمر علی مقام دی قسم بخورے. لیکن دغ عالمان صحابہ دا علم دا ذکر خپل ٹیم او دا ذکر و اذکار خپل ٹیم. امام مالک رحمت اللہ علیہ مبارک با مازیگر کے خپل شاگردان متعلقین را جمع کول، او اغیب دا اللہ جل جلالہ دا ذکر دا نفی اس بات ذکر کولو، او پدیبان بے ملگرو تاو شاگردان لترغیب ور کولو تولو الحمدللہ. دارنگی ہر یو امام وقت بے ذکر تاو استلو، مستقل ٹیم بے استلو، زکا چی ہر یو عمل پزان باندے تا لازم کے یو دازی وی چی پزان دا سے لازم کی چی آغا مستحب دے، او توی چی ندا دے فرض مقام دے دا بے بدعات رازی، او کتا دا سے وی چی دا مستحب عمل دے خوزما فرض عمل بلا سوی دا مستحب دے دے پارکوم چی اللہ میں آغا مات گوٹ فرض دے مات گوٹ نفل و عمل نخوز پاک اغم قبول و منظر و فرمائی. منگا نفلی ذکر کو، منگا نور اللہ سے یاد کرے، قیام اللہ نشو کولے شپک اللہ لے قرآن پا تحجدو کی نشو ہے لے تمزوری ہو. دا لئے عمل دے اللہ فرمائی قم اللیل الا قلیل نصفہ او انقص منہ قلیل او زد علیہ ورد القرآن ترتیل. شپک پاسے گا واللہ تا ادرے گا، او دارن چکم دے پا تحجدو کی فتحجد بھی نافلت اللک. اللہ پا دے تحجدو امر فرمائی منگ چا تحجد کری دیر اعمال نا منگ پاتیو، نو کہ دا یو عمل مراتین کو انشاءاللہ دا دی پا وجہ باندی با اللہ دا نور اعمال توفیق را نصیب کی ٹھولو انشاءاللہ. اللہ رحیم و کریم مہربان رب دے. نو دا ذکر متعلق ذکر منگو تاصل بار بار کول پکار دی، سمرا مچی وز کی گی ذکر بکو انشاءاللہ، سمرا مچی وز کی گی نور مرگری بور تراغوالو ذکر تا. او دا ذکر متعلق زمنگا لوی دا علماء پیر او پیری طریقت او دا تمام دیوبند علماء دا مشایخونا لوی شیخ حاجی امداد اللہ مہاجری مکی رحمہ اللہ اغیبا مستقل دا ذکر حلقہ جوڑا ولا دیو جنا اغیبا خلق تا ترغیب پا دی خبر ورکولو. زمانگا دا حاجی امداد اللہ مہاجری مکی رحمت اللہ لے لوی آپ موریدانو کی لوی مورید او دا علم لوی خاون اغا اشرف علی تانوی رحمت اللہ لے اغیبا باقیدہ دا مازگر دا منزن بعد دا ذکر حلقہ جوڑا ولا، او اغیبا دا ذکر حلقہ کی مریدانو دا تا اعمال ور سپارل دا عمل بکے دمرا با دمروے دا ورد با دمرکے دا با دمرکے دارنگ دا سلسلہ را روانوا. زمانگا دا دیوبند پا علماءو کی لیلی مشایخ الحمدللہ دا شریعت سرے طریقت شلولے، ذکر خودن الحمدللہ دنیا کی زلی دلی. زمانگا لی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ لے دا غین پا سلور طریقو گی دا سلسلہ را روانا دا
سلسلے نقشبندیہ، سلسلے سروردیہ، سلسلے چشتیہ، سلسلے قادریہ شریفہ، دا ټول سلسلے دا غوی نرا روان دی او دا دی ایمو دا حدیثو دی محدثینو برا چلولی. طالبان بھائی طالبان تربیہ کول ور سره بچ طالب فارغ دلو هغه به زمانی لوی ولی الله صاحب د کشف بو قسم بخوده چې بیان به کولو خون به کولو. نن الله رب العالمین دې رحمو کی زمونږ دم بیرت په ذکر باندې خپل خو نه کو نه کو چې خلق دا سره کوي دا وی خلق لزان خي یہ دا الله بندا دا زما د ذکر تعلق خود رب سره دی د دې ذکر کون کې ذاکر دا الفاظ اللہ اوری او دا ذرف اصلے اللہ گوری موتا ور باندی والی ٹاپا اولگو اسے نا چی موتا ور تا ریاکار ویو موتا ور تا بدعاتی ویو او دا اللہ پنیز بانی دا قبولی پر از دا قیمت دا جنت تلال شو موتا بے خلقو گونا ولارو او بے سبز او از داو دا دنت مافیو گوارا اچھا تاور تا بد نسبت کولو دے وجہ نرونو ذکر حلقے جوڑا ہوئی سمرا مجھے اس کی گزدہ خبر کم کور کے حلقے جوڑا ہوئی بار حلقے جوڑا ہوئی دیکھے دے لئی برکات ہوئی اے زبتہ صدہ بی بی عائشی رضی اللہ عنہ مبارک قول پیش کرو او ما بیغام غالباً ویلو دا ذکر پا حلقہ کی میں دا خبر کرو دا با حریرہ رضی اللہ عنہ حدیث میں ویلو بیائی در تا دوبارہ ذکروں با حریرہ رضی اللہ عنہ مبارک دا حضور پاک نتا پوس کی حضور پاک تر آگئے وَرَتَوِي فِدَاكَ أَبِي وَأُمِّي يَا رَسُولَ اللَّهِ مَحْبُوبَاتَانَ مِمُورَ وَفْلَارَ قُرْبَانْ شَاءَ استاد شفاعت حق دار با پورز قیمت باندے دو ٹولن اول انسان سوکوی کم انسان کم مسلمان بستاڑن بے حق دار دا شفاعت وی حضور پاک نو تو فرمائل وابا حریرا ستان اوڑان دی دا تپوس چا کڑے نو تا دیر حرس نا کی دیر حرس والا انسان پا علم کی اے ابا حریرا وورا سوک چی دا کریم پا اخلاص باندی ہوئی چی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاچہ دا کلمہ پہ اخلاص باندی دا زڑنا دا ایمان پر راکی دخلینا او استلا دا غا انسان باز مارم بے دا شفاعت حق داروی تولی الحمدللہ نچہ تور تا شپو کی پج افتکی و شپور کی یا دا پیر شپور کی یا دا جمیش پور کی یا دا زیرز شپور کی نبی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چھ مادا قائی مولا جنابی محمد الرسول اللہ ما ووری دل چکانے بوٹے دا الفاظ ووری چلا الہا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله نمور دا مومنانو فرمائی ویچی دیوال ووری دلو کاری ووری دلو بوٹی ووری دلو دغه پورز د قیمت باندی الله رب العالمین تا گواہی ورکی چه پلان کی بندا چه د پلان کی زوی دے ستا نمی اغسطے یا اللہ زپدی بانی گواہی ورکو نبی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی چه کانی او بوٹی چه سا اوری دلے دا بدید پارا گواہی ورکی او بلوی فضیلت ادا دے دریاب کی کبان دی آوا کی مرغان دی دریاب کی کبان دی اوہا کی مرغان دی زمک باندی سک دا کلمہ ویچی اللہ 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 جل جلالہ اوہا کی مرغان دعا کی سمندر کی کبان دعا کی یا رب العالمین یا اللہ دغس خلق ناستی استاز نم اخلی یا اللہ تور تبخن نصیب کا اے وجن عزیزانو ذکر حلقی جوڑا ہوئی ذکر کوئی اللہ رب العزت پا دی دیر خوش آلی گی خدا چھتا اللہ نم اخلو خدا مجدہ وظیفہ نصیب کی
دیو جنا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ لے اشرف علی تانوی رحمت اللہ لے تو فرمائل او عزیزانو اشرف علی تانوی دا اغی شان خاون دے یوزل ورت شاگرد راگے ورت او فرمائل حضرتان تانوی رحمہ اللہ حکیم الامت حضرت شیخ الحدیث استاذ الحدیث مولانا حمداللہ جان ڈڈا گئی حفظہ اللہ دامت برکاتہم العالیہ اللہ دی صحت کاملہ عاجلہ نصیب کی اے مبارک فرمائل وہی اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ مبارک تا یہ مرید راگے ورتے او فرمائل حضرت دلتے او کستے چاہوی زمن خلاف استاذ سے خلاف خبری کئی سا جواب ورتے ورکو تانوی رحمہ اللہ و تو فرمائل بچیا تا گڑی رکم زورتے دی کتا دا محبوب پسنت و زان برابر کو بے بد چا دا خبری نوری کستا سینے تے او داغ دا عشق او لگے دو او دا عشق داغ دی سینے تے او رسے دو او ستا سینے پا دی داغ بانی داغ منا جوا بچیا بے بد چا عیبونو تا نگوری او ورتے او فرمائل بچیا دا چا مذہب چیڑے ما او خپل مذہب پریدے ما سمرلوی خبر دا دا تانوی رحمہ اللہ خپل شیخ او مرشد حاجی امداد اللہ مہاجر مکی تراغے ورتے او فرمائل حضرت غوڑما چہ زما پا درس حدیث کی اللہ برکت ہوا چاہیے اللہ اکبر قسم بخورے دی علماء تا یو زر شپک سوا کتابوں نے لکھے لی دی یو زر شپک سوا تانوی رحمہ اللہ حیران بشو فتاوی لکھے لی دا امداد الفتاوی خپل پیر تے نسبت کرے دے خپل مرشد تا حیران بشو ورتدا اولیاء حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ تا خپل کتاب نسبت بکولو چاہتے تپوسو کو حضرت دا سرنگ چل دے نو دیو ازلال خپل مرشد تا چھے حضرت غوالم چھے زما پا ذکر زما پا درس کی اللہ برکت ہوا چاہی خدا جی زمان پا درس کی خیر و برکت ہوا چاہی منگ تا ذر کسان ناس ہوئی خود طالب ام نپوئی گیا و منگ ام نپوئی گو چھے منگ سویا و آغا ساوری پتم لگی نا زکاوی ناس تا ایم تاثر و ظلم پا کندو کی دے منگ ناس درس تا ہی اڑم بلزے گرزی تانوی سے برا گئے اقبل شیخ تا امداد اللہ مہاجر مکی تا حضرت زمان درس کی خون ماتا نمیلاوی گی بخاری ویم مسلم ویم خود درس زرطا سکون نمیلاوی گی دا سی وزیفرہ تراکا چیزا آگی اعمال سر زمان پا دے درس کی اللہ خیر و برکت ہوا چاہی زکا درس بخاری دا دیر لوی کتاب دے دارنگ دا مسلم دا دیر لوی سعادت من درس دے چی اللہ چاہتا ور نصیب کی حضرت زمان درس اللہ قبول کی خودے پا کی خون او لذت ہوا چاہی طالبان اللہ مطمئن کی ما تا سکون ملاوشی حضرت و تو فرمائل چی کلا دمازگر منزن فارغے گئی نبی دا نفی اس بات ذکر کوئی او پا دے باندی مرگری رام جمع کوئی دے وجن اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ با دمازگر منزن بعد دا نفی اس بات ذکر کولو اسم لولی محدثین حضرات دا ذکر حلقے جوڑی دا علماء تا چی دا دمرا لوی شان ملاو دے اگی یو کتاب اولی کلو تانوی رحمہ اللہ پا توحید لا مثال باندے یو کتاب اولی کلو دا اللہ پا وحدانیت باندے دا اللہ پا ربوبیت باندے یو عالی شان رسالہ اولی کلا اللہ واحد لا شریک جل مجدہو دعا یو کلی اللہ دا قبول کا خوب کے و تا ملاو شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورسرا ملاقات شو ورتے او فرمائل بچڑیا دا اللہ جل جلالہ پا وجود دی کتاب اولی کلو زما پا درودم کتاب اولی کا نو نشر تیب فی ذکر النبی الحبیب ستولوی صلی اللہ علیہ وسلم دا کتاب اولی کلو چویل کلو دعای اکلو یا رب العالمین زما دا تصانیف قبول کا خوب کی ورتے حضور پاکو فرمائل دا دی کتاب دا وجہ ندے اللہ طول کتابوں نے قبول کرن دروش شریف کی دمر کمال دے ذکر لے اللہ کی دمر کمال دے خپل کتاب کی اللہ برکات واچول منگو تاسک کدھا اللہ نا غوالو چو خدا منگتا رزق حلال لاکا مال حلال راکا جن خوشالی والا راکا پکار دے چھ ذکر کو زمنگا لوی دا فضائل اعمال مصنف او لوی دا سلور طریقو فیر مولانا محمد زکریا رحمہ اللہ لوی ولی اللہ لوی محدث او پا مدینہ منورہ کی درش کالا عمر تیر کردے دا بخبات دا مستقل بای دا مازگر منزن بعد پا مدینہ طیبہ کی دا ذکر حلقہ جوڑا ولا او دا ذکر حلقہ کی بے مریدان ناس تو ذکر بے کولو آگی زیبان دے چھ پا کمز مولانا ذکرے سے با دا ذکر حلقہ جوڑا ولا سکال خپل مرشد سرا خپل صاحب دا کمال سرا قاری سے مبارک
د پیر سباق شریف دامت برکات هم العالیا التا ورغلم ورسرا نو بیا ورسره کیناسم ماته ول دا هغه اریاده چې پدې کې به زمونږ والد صاحب کیناستلو او دا هغه زیره چې پدې کې با مولانا زکریا رحمه الله د ذکر حلقه جوړوله مونږ او تاسو لا مونږ تاسو په خپل مشایخ په سيزو خپل مشایخ زمونږ الحمدلله مونږ له دا ترغیب راکې چې ذکر کوي ډیر کوي الله دې مونږ او تاسو ذاکرین وګرځي الله دې مونږ او تاسو مینا د ذکر سره پیدا کی خدای دې مونږ او تاسو ریا او کبر غرور نه اوساتی ان شاء الله العزیز دا د خدای غټ احسان دی دا زمونږ دې حجرو مشران او قبرونو ته لاړل خو ان شاء الله اثر پاتې دی هغه اثر دې الله باقی ساتي تاسو هم زما دا درخواست سرونو نن داسې دور دی داسې زمانہ دا چې ټول د خلق عیبونه کتل دي سیبا عبدالرحمن بابا وی هغه څوک چې د بل عیب ته نظر کا خدای مکړه د خپل عیبونه خبر د چا عیبونه لټول نه پکار مونږ او تاسو فقیران یو مونږ او تاسو ګناهګاران یو ذکر کوم مقصد صرف داوی چې الله مونږ ناراضی شي خارونو یو سړی وی دا د جمعې د شپې ذکر بګی چاره اوسه خچ پاتې شنو پاتې شو کا څه دی خیال دی کوم ځای کې چې د الله ذکر کیږي حدیث پاک راځي رحمتونه راوړي دا خو بل اتفاق مسله ده دا مونږ ټول منو عزیزانو کله چې هر عقیده وي خدا مانی چې کوم ځای د الله نوم اغستلی شي د الله رحمتونه راوریږي دا ټول مانی نو که نور نه دا د جمعې په شپه رحمتونه راوریږي دا وړه خبره ده غټه خبره ده نو مونږ او تاسو ته به ان شاء الله دا د ذکر او دا د درود شریف حلقې دا به ډېرې فائدې راکړي لویه فائده دا ده چې حدیث پاک راځي کوم سړی چې دنیا کې د نفی اثبات ذکر ډېر ډېر کوي لا اله الا الله نفس بات ذکر ہوئی کم خلق چې دا ډیر کوي دی تب الله جل جلاله په وخت زن کدن کې د شیطان ټولې دروازې بندې کی او شیطان په وخت زن کدن کې ځان را رسي زن کدن وخت کې ډچکی ور کوي سړی تا او چې کم سړی دنیا کې دا ذکر بار بار کوي د شیطان دراتلو ټولې دروازې به بند شي او د الله د رحمت دروازه به ته کلاوي ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا الله یادولو او پدې کلک ولاړو د الله وحدانیت منلې او پدې کلک ولاړو تتنزل علیهم الملائکه الله وی مونږ په ملائک را نازلو نو چې ملائک چې ترازی تاسو کې ټول دانه کان خلق ناس دی حدیث پاک راځي چې ملائک چې ترازی الته شیطان نه وی شیطان تختی او لوی مثال د بدر میدان بدر میدان کې سیبا شیطان راغې بی جهل ته الله سور کو بابا څنګه ای ابو الحکما سلور زره فوج میرا روان دی خا مشرکانو باندې شیطان وګرځیدلو او سیب یو سره لاس ملاوا وا بل سره لاس ملاوا وا د بدر میدان کې کافران را گرمول وای سلور زره فوج میرا روان دی شیطان چې لاس ملاولو قران کریم دا واقعات را بیان کړو دا واقعات مختصر درته وایم بس هم دغه وټکه کوم لک سات تیر شو سیب رب العالمین تا محبوب کریم می علی شیر خدا فرمائی تنبو مبارک کی حضور علیہ السلام اللہ تب سجدہ پروتے آواز کی یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم دمرا دعائی اکڑلا سجدہ کی دو حضور علیہ السلام والسلام نا اوخ کی روانی دی حضور علیہ الصلات والسلام تمرا اجڑلو علی شیر خدا فرمائی منگرالو ابا بکر صدیق را گئے حضور علیہ الصلات والسلام مبارک تم پھوکو مبارک الاس کی خودلو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پاسا تور صحابہ کرام حیران دی ود اللہ رب العالمین امداد برازی جبرائیل را گئے ابا بکر صدیق ہم جاڑی علی المرتضی ہم جاڑی زکا جناب رسول اللہ جاڑی حضور علیہ الصلات والسلام سرگ مبارک اغڑاولی جبرائیل علیہ الصلات والسلام را گئے اے دا اللہ حبیبا ملائک را روان دی اللہ زیری ترا اولی گلما کلا چې ملائکہ میدان د بدر تراخ کا دشل امام ابن کثیر رحمه اللہ لکلی دی چې کلا ملائک میدان بدر ترا روان دی اگا چاچ لاس ملا وولو اگا چاچی دا بی جان سر لاس ملا وولو اگا چاچی دا مشرکینو سر لاس ملا وولو اگی دا غرلار اونی ولا منڈی والے شاعت بات پر خودل صحابہ کرام تپوس کی یا رسول اللہ دا
دا منډي څوک وي، وای دا ازازیل دی، دا ابلیس دی، دا شیطان دی. ولې منډي وي؟ دا ځکه منډي وي میدان د بدر ته ستاسې د نصرت دپاره ملائک رب العالمین را ولېږل. نو چې چېرته ملائک وي هلته بیا شیطان. او ذاکرین څوک چې ذکر کوي بار بار، څوک د ذکر حلقې جوړوي بار بار خالص د الله د رضا دپاره، د چا چیړلو دپاره نه، د چا ازارولو دپاره نه، بلکې د الله د رضا دپاره د علم حلقه جوړوي، د ذکر حلقه جوړوي، د جهاد حلقه جوړوي، د تعلیم حلقه جوړوي، د الله د رضا دپاره. دغې کس ته په وخت زن کدن کې ټولې دروازې د شیطان بندې وي. تتنزل علیهم الملائکه، ملائک الله برا نازل کی، سب ورته وي الله تخافو نن تا د پاره یاره نشتا، ولا تحزنو نن تا د پاره غم جنته نشتا، غوږ کې به ورته وي وابشرو بالجنه، زن جنت زیر در کوم. نه تا دنیا کې د رب ذکر کولو خالص د الله د رضا د پاره زیر د جنت ورا. کم جنت؟ التي كنتم توعدون، هغه ستاسو سره وعده شوې دي. نو عزیزانو که خو هم وي چې هغه وخت کې چې زویم بیا پاتې شي، خزم پاتې شي، لورم پاتې شي، میراث ته ټول بیا تقسیم کې ناس وي، مال هر څه پاتې شي، سړی سره ملګری نه وي، او دا ذکر دې ملګری وکړي، دا اخلاص دې ملګری وکړي، دا غټه خبره ده. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. ټیم برابر دی. اللهم صل وسلم على النبي الامين، اللهم صل وسلم على النبي الامين، اللهم صل وسلم على النبي الامين. عزیزانو دا ستاسي جمعات، الله کریم دا ستاسي محله، الله کریم دا ټول علاقه په دین باندې دی الله آباد کی. الله دې ذکر د پاره وټي و وګرځي، الله دې دین د پاره او عالی شان مثال وګرځي. ستاسي دې الله رب العزت سره زمونږ اتفاق او اتحاد نصیب کی. دعا وکړه رب العالمین خدای زمونږ ټول غټه واړه گناهونه معاف کی. یا رب العالمین خدای ما گناهګار سچ اول الله مال خپل د ذکر توفیق را نصیب کی، الله ما تخپل د درو شریف توفیق را نصیب کی. الله کریم خدایا داسې جمعه به راولي چې ان شاء الله بل جمعه کې بیا داسې او ټیم وي چې موږ د خپل ورونو ته فضائل درود باندې ان شاء الله بیا فضائل بیان کو. اوس هم الله ستا په وحدانیت ستا په ذکر باندې فضائل بیان کړل. یا الله زمونږ کورونو کې د ذکر حلقې جوړې کړي، د علم حلقې جوړې کړي، الله د دعوت حلقې جوړې کړي. الله کریم زمونږ مساجدو کې، زمونږ مدارسو کې الله د معرفت حلقې جوړې کړي، د تعلیم حلقې جوړې کړي، د دعوت حلقې جوړې کړي. الله کریم خدای امت مسلمه ته هدایت نصیب کړي. الله تمام پریشانۍ مو الله په خوشحالو د ژوند بدلې کړي. رب العالمین څومره دوستان چې دلته راغلي الله خود به اوریدو ته راغلي، الله ټولو ته جزای خیر ور نصیب کی. الله کریم زمونږ د ټولو پریشانی ختم کی. یا الله زمونږ داراتل محض د خپل رضا وګرځي. یا الله پدې مونږ ته خپل رضا را نصیب کی. الله کریم زمونږ د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کی، لا اله الا الله محمد.